ಊಪಡ ಲವಂಗ ಸ್ವನ್ಮರ್ಗ ಕನಮ್ಮ ಬೊಂದರೆ ಬೇಮೆ ಕನಮ್ ರಂಗ ಸ್ವಾನಿ ಮರ್ಗ ಸ್ವಾಮಿ ವಿಧಾನ ಊಪಡ ಲವಂಗ ಸ್ವಾನಿ ಮರ್ಗ ಕನಮ್ಮ ಬೊಂದರೆ ಬೇಮೆ ಕನಮ್ ರಂಗ ಸ್ವಾನಿ ಮರ್ಗ ನಮ್ಮ ಬೊಂದರೇ ಕನಮ್ ರಂಗ ಸ್ವಾನಿ ಮರ್ಗ دا پیغام ورکوم خپلو بچو ته د ټوپک په ځای کلام لاس کې ورکړئ په ټوپک سره د ګلونو تبعی کی او په کلم سره د ماشومانو د ځوانانو تربیت جوړیږي تربیت یې ښه کیږي خو بیا هم د ټولو خلکو ته دا پیغام دی چې چیرې هم په صد کې رانه شي چیرې هم دا سوچ ونه کړي چې زه د پښتو ساته خو دښمنیو کې پښتو نه کې ساته راسي بلکې ګلونه ختم کیږي زدا پیغام ارغم سایندا دے پر خپل کی پر بولے اسے انشاء اللہ مزون دا خوش سو ما دا پما چنن راحت دے دا ٹول ستا برکت دے